يا بوزا تخاتم شوي تخاتم شوي خاينة خبري وككنا ما خبره بندكرا اغا خاين دبرخ نا پر واسيلة ما شرطة زمنا وانا ماركوين اغا زندان تا ديدن انا كي دولي والا را پيدا کا كانا نو هم داسي مخامخ پري بريد كوم لكا چي والا رشتا شیخ احمد لور مریم بخیر راغلی مهربانی وکا که نا جوان دایو سی آقا ازالتانه و غختنه لرم تا چغواری ووایا گرانی ازا غارن چیو دا خیر کارو کم زندان که چی کمی خزی دامیگی آقوی تا خوراکی توکی ویسم آخو زب پدینو پویگم چی زندان تا خوراکی توکی سنگ ویسم کی دیشی چی تلو ما سرم رستا اوکی؟ اوس محل پا زندان کی او ترک جگلان ساتل کی گی ها غوی هیچوک نپریدی چی دانه نشی خو تا یو قماندانی سنگا ها غوی ستا خبره منی زم اپا که چه گاتا دا؟ ساما دا داسه چی دانو بلزای تا اوڑم سابروکا ساما دا دواره یوزای زندان تا دانه نکی گو جوان دایو سی قماندانا دلگای ماشا آقا کما قلد دای مریم تا دیر گوری زینا شم زغم علای سمه دا داکتر خبره دیرم اوگ دبا لگ غلیشا از خبره نا اوگ دوم خدا با اوگوری چیز لاغ سرا بیاسا کون استال برکت با آقا خزی دیر خوشحالشی مخکل مرکی دل نخو بلک خواره اخری تا دیر اخوالی پوهیگ مریم آقا واشی دی واشی چا کوم څه وویل لاره خو راته وښایه قماندانه ښه مخامخ وروسته بیا کیڼ لورې ته کارتانونه را کتا کهی زرکوی زرکوی لگ بیڑا و کهی زرکوی سماده قماندانه سماده زرمی را دوائی چی پا دیست ساری اوالا آرام اوسه داکتارا زرامایم دلگای مشا آرامایم پوشا آقا نیول شوه جگدن هم دلتا ساتل کیگی خو دلتا دای پا دیوادان ای که دای لدین او روستا خوبا یو پیالا چایز کو کنا چنگا دی خواخا دا لارا خوشی کنا مخیطا دی گورا کنا ساریا حقا سا حقا دیرا اتگی شویم دلتا چیر تاو بشتا قماندانا زیدر تر آورا جوان دایو سی شایطان دارا تاوائی چی پا دی ساری والا چی خاتم شی مونگ دی شایطان خبر نمانو داکترا تا لکه چی ده سردار قماندان لامر نصر غرب بنا کهوی مریم
مونږ باید پوه شو چې سردار قمندان چېرته دی. تصبر وکړه جلیل وروره، زه یې ګورم. سمه ده. ودرېږه، چېرته ځې؟ زه له فاضل قمندان سره راغلی یم. سمه ده، تېره شه. وژنم د یو تا جګړن بېوشه شو، هوش یې راولئ. په هوش راشه، په هوش راشه. دلته څه کوې میرمنې؟ هغه زه د میرمنو ځای لټوم. له دې ځایه لاړه شه. هغه میرمنه څوک وه؟ دلته یې څه کول؟ د میرمنو ځای لټوه. شاته څه فکر کوئ؟ هغوی له زندان نه ډېره ښه ساتنه کوي، په ځانګړي ډول چېرته چې قمندان ساتل کېږي. هلته یې ډېر ساتونکي درولي دي. که مونږ د زندان د دروازې له لارې نه دننه شو، وژنیم و قمندان صاحب ته به مو نه رسېږو. نه، مونږ باید بیړه وکړو، که نه نو هغه یو زنومی خاین سردار وژني. والله داسې ښکاري. کوم ساتونکي چې د مشر له ځای نه ساتنه کوي او کوم ساتونکي چې په زندان کې په نورو برخو کې اوسېږي، باید اړیکې پرې شي. مونږ ته په ډېره کچه چاودېدونکي توکي او د زندان د دیوالونو د ورانولو لپاره یو بیلدوزر پکار دی. په اصل کې یو ځای راته معلوم دی چې مونږ دا شیان ترې لاسته راوړلی شو. زرکوه زرکوه حالا نو دکتر پلاتن پیل کن. بلگای مشنا Thank you.
ګوره جلی کار وشوم. زه هر څه وینم ډاکټره. سمه ده ډېر ښه. غم سردارم رزو ما به هوش کېږه جګړه نه ځورېدنې نه تېښته نشته تر څو چې نه یې مړ شوی همداسې دې ځوروم کم حقلا په دې حالت کې هم له مانه ډارېږې که نه افسوس دی وي ستا په غیرت ته بېچاره یې جګړه نه سونګوریان پای ته رسېدلي تا دلګی مشر ډاکټر هغه مریم په دې کلي کې خښوم څوک به ستاسو مړي هم پیدا نه کړي په دې کلي کې زه تا خښوم خاینه سر زوریا آمد ده ده سطر مان که وجه دادا وحلو وحلو دی وشنم مردار اوم دیم دلگای مشرا مریم چم تو ده زرکم بسم الله زرکا و مریم چاو دیدون که تو کتا چاو دو نوار کر سو خبر ده دگر وال بشیره ده هم دلتا واسا زی گورا ده هم راشا څه خبره ده منډکۍ منډکۍ وګورئ زر کوئ بیړه وکئ مخکې شئ راغلل جلیل او را حرکت وکړئ دا دلته څه کوي چې را روان دی تسلیم شه نن د تابو جوړوونکي ورځ ده نن ستاسو د وژلو ورځ ده وحشیانو خبر ادا منډه کوي مخکې شئ
دا څه خبره ده؟ څه خبره ده؟ ودرېږه یا اوزه، دا دی موږ راغلو، ودرېږه، ما تخته ته یې واتخی نه. ډاکټره پرېږده، هغه پسې مه ګرځه، باید قومندان صاحب وژغورو. قومندان صاحب ماشا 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 راورسېدلو وزغمه، خیر دی وزغمه ماشا. راځه ماشا جلیلا، بوټانې هلته دي، هغه را واخله. چې ته ټپې شوې زه ډېره وډاره شوم. آن دا چې زه تر اوسه تا سم نه پېژنم، خو زه چې هر ځلې درته ګورم زړه کې مې نوې هیلې را پیدا کېږي. ماریام څنګه پوه شو چې زه یم؟ دا څوم ځل دی چې زه ټپي کېږم، او هر ځل چې سترګې خلاصوم ته مې څنګه اوسېږې ماریام؟ ماریام ته له مانه نه یې پتنګه شوې؟ زه هېڅ نه غواړم چې ته ټپي شې او وځورېږې. خو خوښېږي مې چې زه له تا سره مرسته وکړم. ډیر شکر دی چې ښه شوې. ماشا څنګه یې؟ ښه یې ماشاءالله ماشاءالله. د خدای شکر دی ښه یم، په ښه وخت کې راورسېدلی. جلیله اوس مهال موږ چیرته یو؟ موږ پولې ته نږدې یوې کرونده کې یو قومندان صاحب، دلته هیڅوک موږ نشي پیدا کولی. دلته مشره ځواب راکاچل دی. یوه شېبه، هغه داسې والی کوي نازا، سخته غوسه ده. ها په رښتیا چې ډېره غوسه ده، په پرله پسې ډول اړیکه نیسي. هغه ولې دومره زرزر اړیکه نیسي؟ زه خو په دې اړه داسې فکر کوم چې هغه جلۍ دلته د پیښو په اړه ډېره اندېښمنه شوې ده. جلیله، د حالت په اړه دې راپور ورکړی؟ هو قومندان صاحب، هغوی پوهېږي چې موږ تژغورلی. هغه غواړي چې له تا سره خبرې وکړي سرداره. مه خبره راکوي واخله ماشه. نازا، زه یم سردار. سرداره، د خدای شکر دی چې غږ مې دې واورېده. ښه یې؟ ښه یم نازا، ښه یم. ډګروال ته ډېر اندېښمن دی، په اړیکه کې اوسه، هغه له تا سره خبرې کوي. سردار په اړیکه کې دی. سرداره، زویه څنګه یې؟ د خدای ډېر شکر دی، زه اوس روغ رمټ یم قومندان صاحب. کله چې جلیل موږ ته راپور راکړ، موږ پلې ته راغلو په تمه وو چې ستا حالت ښه شي. له هغه ځای نه زه راووځئ، پوله کې موږ تاسو ته په تمه کېږو. قومندان صاحب، د ابلیس خلیل لمسی شهماران هم دلته دی. د خدای په مرستې سره ما پرېکړه کړې چې شهماران ته خپله سزا ورکړم او د ترکیې دولت ترې وژغورم. قومندان صاحب، که زه مړ هم شم،
تر څو چې د خدای په مرسته سره مې هغه نوې وژلای بیرته نه ګرځي. قومندان صاحب، هغه سیمه د قصد اردو د کنټرول لاندې ده. هغې سیمې ته دننه کېدل هم د ځان وژنې په معنا ده. ورته ووایه چې بیرته راشي. ته خو پوهېږې چې سردار له خپلې پرېکړې نه نه تېرېږي. نه ځه، پوه شوم سرداره، زه لاړ شه هغه خاین دوزخ ته ولېږه. قومندان صاحب، دا ځل د هغه خاین شهماران تابوت تاسو ته راوړم. زه له تاسو سره ژمنه کوم داسې چې نن خدای دې له تاسو سره مرسته وکړي. ژوندی اوسئ قومندان صاحب، ژوندی اوسئ. قومندان صاحب، اوس نو څه وکړو؟ برید کولو ته دوام ورکوو. لومړی د شهماران شاوخوا کسان له منځه وړو، لکه هغه بشیر نومای ډګروال او هغه شیخ احمد. پلار مې له هغوی سره اړیکې نه لري. د هغه د وژلو هڅه یې هم وکړه سرداره. هغه بریدی و لوبا و مریم و هر چه با پوهشی، لمرای باید هغه بشیر نمای ډګروال پیدا کن. که پلار دل هغوی سر راڑی که ندر لو دلی، نو دو بشیر زایی باید در تا خود دلی بای. پلار میل هغه بشیر نمی ډګروال ندیر داری گی، خام آغا لفصاد ندک ده. تا باید جګړن سمدلاسه وژلی وی او وزه. د هغو نورو کسانو نیولو لپاره مې سردار کاراوه، خو ونه شو. اوس نه هغوی غوسه شوي او موږ په ارامه نه پرېږدي. موږ ټول لږ وخت سره مخ یو. جګړن تاسو ته د ځان رسولو لپاره به هر څه وکړي. دې سیمه کې د سنګوریانو امر نه، زما امر چلیږي. تا اندېښنه مه کوه، له موږ سره سرزوري نشي کولی. ښاغلی شیخه، ته هم باید له مریم نه سمدلاسه ځان وژغورې. لاړ شه مریم پیدا کړه. هغه نجلۍ له جګړن سردار سره د مرستې کولو په تور نیسو. دا ځل به مریم وکارول شي، پوه شوې؟ د هغې له برکته هغه نور هم نیسو. ایوا اون قدری سردار قومندان یو ډاډمن ځای کې دی، مخابره له ما سره ده. جلیله، زه د قرارګاه د استخباراتچیانو ډلې د شیخ احمد په اړه ځینې معلومات لاسته راوړي دي. ښکاري چې هغه له رضالت او فساد نه ډک سړی دی. همدارنګه د قزلو، اردو او د سوریې له جاسوسانو سره اړیکې لري. دا معلومات د یوې ډاډمنې سرچینې نه لاسته راغلي دي. ډېر پام کوئ. پوه شوم قومندان صاحب. دا به واده ورېدل مریم، کوم سړی ته چې ته خپل پلار وایې هغه منافق او له فساد نه ډک سړی دی. او به ګورو ډاکټره، او به ګورو. خیر راغلی لور جانې. پلار مې چیرته دی؟ هغه دلته نشته لورې، کیدای شي چې په جومات کې وي.
اخه د خوړل لپاره سشته زډیره وګ شوې یم شته لوري څنګه بنوي له ما سره راشه مریم کله چې دروازه کې را دننه شوي ساده ځینې دي دروازه خلاصه ده لومړی کوټې ته دننه شه پلار مې نشته زه مې مور بوختوم بیړه وکړه سمه ده مریم زه ځم سمه ده خدای نه رازانه پاره لکه خاين هات راکري د خدای نه رازاله پاره خاين هات راکري خير به لکه خاين هات راکري دا واش یم لکم زهره پیدا شو خدای دې لته ناراضي شي شیخ صاحب خیر به لکه خیر هات راکړه خیر لره شه سړیا خیر هات راکړه خیر لره شه الله الله لره شه شیخ صاحب لره شه خوښه مې کوي شیخ صاحب خیر دې خیر هات راکړه شیخ صاحب چیرته لاړې تاسو هم دلته پته ماشه ده مریم لما سره راشه زلتا سره یو څو خبرې کوم خیر که خدایا خپل کوټې ته ځي لارا هاغه د څه شي په اړه خبرې کوم رازه لورې څه خبره ده پلارا زه درته وایم له دې سیمې نه زر وزه ماریام ولې هغه جګړه نه له زندانه تښته ولای دی هغوی په دې پوهېږي چې تا د جګړن له کسانو سره مرسته کړې ده زه دلته د یوې دندې لپاره نه یم راغلې ستاسو د پیدا کولو لپاره راغلی یم بیړه وکړه ته باید له دې سیمې نه لاړه شې زه هیڅ ځای ته هم نه ځم درته وایم ګزمه کوونکي دي نیسي مریم لورې داسې چې دنو ما دې ونیسي مریم مریم ودرېګه ته باید له موږ سره لاړه شې د تور جګړه له کسانو سره د مرسته په تور نیسو سمه ده او مې نیسې لوري مریم سره یې خېده یو څه وکړه انجلې بیایي غلې شنو مېرمنه رازا مريم مخكشه
لله رب العالمين. مگو از ده هغه منافق شیخ کرنامه گورو خلکو ته خپل نیک کارونه خی ده هغه په ضد کوم ثبوت نشته. بیړه مه کوه. پخیر راغلې. دا کسان له سازمان سره یو ځای کیږي. ډېرې هم پردي کسان دي. ته د دوی چیرې یې تم وګوره. والله چې ټولو له ځان نه رامغو جوړ کړی. جګړه ورته اسانه ښکاري. له درد نه خبر نه دي. الله اکبر. داده بشیر نومای ډګروال داده د سوریه د جاسوسانو قمندان دی. هر څنګه چې کېږي باید دا ځای پیدا کړو. دا ځای ماته معلوم دی. جلیلا زایدی ولی دو هو قماندان سر که داشتی چه بشیر دا گروال همال تبی یاوز خاین به همار سر بی ماشا ها خوی دی ولی دل جلیلا مریم مانگ مهماتو تا ارتیال رو زرکوی تاسو آقوی ختم کنی امرا پزکی قماندان سر زرکوی بخیر لرشه پام کوئی. یا وانجلی له هغه عمره کسان نه څنګه وتښتېدله. مریم که ځمکه ونکو ونیوله کله چې هغوی بېوله برید سره مخ شول. مریم تښتېدلې ده. داسې څنګه کېدلی شي له هغه عمره کسانو هغه څنګه وتښتېدله؟ دا د جګړن کار دی. موږ دلته لږ وخت سره مخ یو. له دې ځای نه زویه ووځه. دلته څومره ډېر اسکار دي. هغوی دومره جرات نشي کولی چې دلته راشي. قومندان صاحب هغه کسان ختم شول. جلیله ته دننه لاړ شه. موټر باید حرکت کولو نه پاتې شي. د هغوی د تښتېدلو مخه باید ونیسو. امره په ځای کېږي قومندان صاحب. که دشی چی براو هم ور سره وی. ډاکټر زر کوه. مینوشین مینوشین
تداشا کې ته لاړ شه ماریا. عملیات پیل شو. ځانونه مو ځای پر ځای کړل. بے پیلوٹ الوتکا ساسو په سر کې دي سردار موږ هغه ځای څارو. عملیات د زارن لاندې نیسو. دا ځلې ګرنګ دی کا کېدای شي چې څوک دننه راشي. ټول ساتونکو دې پام کوي. سمه ده قومندان. ساتونکو دې دوه برابر شي. ټول دې نښتې ته چمتو اوسي. ساتونکو دوه برابر کړئ. امر پر دې کېږي. کاست موټر له ټیرونه هوا وباسي. هغه خو پر اختیام له ټیرونه هوا وستلې. هغه کس وو. ماته وګورئ. هغه ونیسئ. ونیسئ. منډه کوي. منډه کوي. ودرېږه. هی تا ته وایم. ودرېږه. چیرته ځې؟ سر هم دې ځای پورې وو. دا خو څنګه ګریان دي. دلته راغلي دي. خدای دې تاسو وهي.